نو نوی کار په دین کې مستقل بدعت دی او بدعت دومره عظیم گناه ده چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د مجالسونو هم معلومیږي د خطبونو هم د رسول الله صلی الله علیه وسلم معلومیږي چې د پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم هر اهم مجلس کې بدا خبره وا چې ځان د بدعاتونو وساتي دیو جن صحیح مسلم کتاب الجمعہ التباب تڑی باب فی قوله تعالی وَإِذَا رَأَوْا تِجَارَةً دغرن سنن نسائی سنن النسائی کتاب صلاة العیدین التکم باب تڑی باب کیف الخطبہ حدیث نمبر 1578 کی در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آغا اہم خطبہ ذکر کرے رہا حدیث کی راضی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی مسلم شریف حدیث دے کلب چه رسول اللہ علیہ السلام خطبہ فرمائلا نسترگ مبارکی بے سریشوی آواز با نبی علیہ السلام بلند کو خلق خولن صرف نرم تقریرونا جی پستے خبری جی سختینا دا طریقہ محمدی دانا دیتا مشن انبیاء نوی دیتا دعوت انبیاء وائل دا نبی دا دعوت گستاخی دا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ امام مسلم ذکر کرے دا وگورا سترگی بے سریشوی آواز با رسول اللہ مبارک اچت کو لہجہ بے غضبناک اکلاو بے فرمائل اما بعد پس دا خطبین دا خبرکم چی رسول اللہ مبارک با ہر اہم مجلس و خطبہ کے فرمائل فَإِنَّ خَيْرَ الْحَدِيثِ کتاب اللہ اے زما امتیانو دا طولنا بہترین خبرہ اگر اللہ دا کتاب خبرہ دا طولنا بہترین کلام اگر اللہ رب العالمین کلام دے وخیر الہدی ہدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم او طولنا بہترین طریقہ بہترین قانون بہترین اصول چیدی ہدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اگر طریقہ چیدانو دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دابا رسول اللہ خپل تقریر کی فرمائل پلو اہم خطبوں کے بے فرمائل اما بعد فإن خیر الحدیث کتاب اللہ وخیر الحدی محمد اے میرے امت سب سے بہتر کلام اللہ کا کلام اور سب سے بہتر طریقہ محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم اور پھر فرمایا کرتے تھے وشر الامور محدثاتها دا خو خبر وا چې خبر د الله دا اور طریقه د رسول الله دا لیکن صرف پازیٹیو جانب بننے سے کر کے نیگیٹیو جانب منفی جانب سلبی جانب بہم ذکر کے چھ نقصان ہم ذکر کے خلق نن سبا صرف دا وہی جو ذکر کی دا فائدہ دا منس کی دا فائدہ دا پلان کی عمل کی دا فائدہ دا لیکن دا بدعات و نقصان تی اہم مسئلینم کو خبر پکار بیا بے خطبہ کی رسول اللہ مبارک و فرمائل دا صحابہ غندلوی لشکر بناستو وشر الامور محدثاتها تو طولنا بدترین کارونا اگر پا دین کی نوی کارونا شر الامور محدثاتها مولانوی شرن او خیرن دا خلاف القیاس دا اسم تفضیل سے لی منزبم چه سوک نکی نکی مازی دا با بدکاری سوک چه سود خوری دا بم بدکاری سوک چه زنا کی دا بم بدکاری سوک چه گیر خری دا بم بدکاری سوک چه ظلم کی دا بم بدکاری سوک چه دروغ و غیبتی کی دا بم بدکاری لیکن پا بدو کارونو کی زیاد بدکار چه دے اسم تفضیل دا مانا شر الامور دی طولو کی زیاد بدکار چه دے محدث
محدثاتها اپ دین کې نوی کارونه دي پوهیږي په خبره دین کې بدعات دین کې رسومات رواجونه دي ته رسول الله شر الامور ویل دي او علما وایي چې ګیره خریل دومره عظیم ګناه نه دي سوره چې بدعت ګناه دي زنا دومره ګناه نه ده څومره چې بدعت لوی ګناه بالماضي او ظلم او دروغ دومره لوی ګناه نه ده څومره لوی ګناه چې بدعت ده ځکه څوک ګیره خړی جامت کوي نو دې ګناه ته ګناه وي څوک منځ نه کوي بالماضي نو بالماضي ته ګناه وي څوک سودخوري نو سودخوري ته ګناه وي څوک دروغ وایي نو دروغ ویلو ته ګناه وي لیکن بدعتي خپل بدعت ته ګناه نه وي هغه بدعت ته ثواب وي او لار ورله جوړ کړي د وجدا بدعت حسنه ده شاباش بدعت حسنه نو رسول الله مبارک دې ته شر الامور وي انتهایی خطرناک کار او د دې وجدا دا ځکه انتهایی خطرناک دی چې دې ته سو خطرناک نه نو ګناه ته چې کله ګناه نه وي دا ګناه خطرناک شو ځکه چې ګناه ته ګناه وي یو ورځ به توبه وباسي خو چې کله ګناه ته ګناه وي نه توبه به دې وباسي پیغمبر افاد فرمایي وكل محدثه بدعه طولنا بدترین کارونه دي شر الامور محدثاتها دین کې نوی کارونه د ټولنا شری کارونه دي او بیا کبرا کې وی کلیت شرط ده نو بطور د کبرا او د قیدی کلیه فرمایي کل محدثه بدعه دین کې هر نوی کار بدعت ده دین کې هر نوی کار بدعت ده وکل بدعه ضلاله دا ځان مستقل کبرا ده هر بدعت گمراهی ده رسول الله مبارک دوړه خبره وکړي یو فرمایل کل محدثه بدعه بل خو فرمایل کل بدعه ضلاله یعنی بدترین امور نئی باتیں ہیں شر الامور محدثاتها بدترین امور نئی باتیں ہیں وکل محدثة بدعہ اور ہر نئی بات بدعت ہے وکل بدعت ضلالہ اور ہر نئی بات گمراہی ہے نو بطور کبرا ہوئی اس کبرا قاعدہ کلیہ بھی صغرا ولا توز د خارج نرالا یو طریقہ سنت و نبات پا جمع دعا دا پا دین کے نوے کار دے پا دین کی نوے کار دا دے صغرا شو اور پا دین کے نوے کار بدعت دے کبرا دا رسول اللہ حدیث موجود دے کل محدثت بدعا پا لہذا دا سنت نبات پا جمع دعا بدعت دغه رنگ سمره بدعت چي دي نن سبا پدې غمونو کې د موحدینو ګوره بدعتيان خو پرې د 4 سه غرکینګ پارکینګ شي خو موحدینو تباریان شي دیوم کټونه را بار کړي په جمع आवाज کې دعای په حق کې وکړه تعزیت کې د جمع د دعا د پر د आवाज ځان له مستقل بدعت دی په جمع د دعا ځان له بدعت دی لاسونو چتول ضروري ګڼل ځان له بدعت دی پدې کې دا شامیانه لګول پونه لګول پیغام کې ځان له بدعت ده دغه رنگي پاغي کې چیان او شربتونه تقسیمول ځان له بدعت ده چا چې جنازه کړي دا بیا دعا تر روان دي دا ځان له بدعت ده په اول ورځ د تعزیت کړي ده بیا د درېم دعا تر روان دي دا ځان له بدعت ده نو دا په دین کې نوی امور دي دا صغرا ده او کبرا متعین ده وکل محدثه بدعه دین کې هر نوی کار بدعت یا کل بدعت ضلالہ ہر بدعت گمراہی دا فلہذا دا ټول سيزونه دا بدعت گمراہی دا نتیجه دا او د دې خطبې نه معلومیږي چې د رسول الله مبارک هر خطبه او هر مجلس او هر بیان دا په پرد بدعات کې او دعوت به الی کتاب الله و سنت چې خلق د الله په کتاب عمل کوي او د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم په احادیث باندې عمل کوي
نو دې حدیث کې رسول الله فرمایل کل محدثه بدعه، هر نوې کار گمراهی ده. دا لفظ استعمال خو په بل موقع کې د سیدنا ام المؤمنین عائشہ صدیقہ رضی الله تعالی عنها نه چې کوم روایت صحیح بخاری کتاب الصلح کې نقل ہے اور دا غرنګي صحیح مسلم کتاب الابزیہ کې نقل ہے باب نقض الاحکام الباطلہ 1758 نمبر روایت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرمائی من احدث فی امرنا هذا ما ليس منه فهو رد. من احدث جس کسی نے ہمارے اس معاملہ میں کوئی نئی بات نکالی فهو مردود تو وہ مردود ہوں گی. من احدث اگر سوک چی نوی کاری رو باسو. من مولانوی لفظاً مفرد دے مانن عام دے کہ دیوبندی مولا دے و کبل مولا دے کہ غٹ مولا دے و کنری مولا دے کہ منطقی دے کہ صرفی دے و کنحوی دے. خو من احدثا چاچی نوی کار رو باسو لکا سقاتیان چی گئی پا مقبرک اسقات تقسیم اول پیٹے تقسیم اول دیری جوڑاول مستقل بدعت دے. نو چاچی بھی فی امرنا حازا زمون دین کی چانوی کار رو باسو ما لیس من ہو چاگا پا دین کی نہیں اللہ و رسول و صحابہ و عمل کی نہیں ثابت فہو ردن دا عمل شرلی شوی دے واپس کلی شوی دے مردود. دا سے الفاظ صحیح مسلم کشتا کہ من عمل عملا لیس علیہ امرنا فہو رد. نو بہرحال دا رسول اللہ مبارک ہر مجلس با دیبان دیو کہ رد بدعاتو پکار دادا چی مسلمانان اور علماء کرام امت مسلمہ دا بدعاتو نمانا کی ذکر دا دین خرابی اور دین تا چی بدعات کم نقصان رسی بے حیائی ورطا دمرا نقصان نرسی. وجہ دادا چی ہر بے حیائی سڑے گناہ گنی خب بدعات تا بدعتی سڑے گناہ ہوئی نا.